د پټواري د میت سلیبس د یوټیوب چینل په پلی لیست کې د اوم سبق څخه بیا در اول سبق پورې اول پارټ پورې دا اوه سره ټاپکان کمپلیټ موجوده دي ته وګورئ د اول سبق نن دویم پارټ پاته دی چې هغه موږ د دې څخه مخکې په اول پارټ کې ریل نمبرز ویلي وو حقیقي عدد نن به موږ په دې سبق کې کمپلیکس نمبرز وایو د دې سبق څخه بعد کې به موږ پر مخ باندې ځو اتم سبق به د پټواري د میت په سلیبس کې شروع کوو د نن سبق او ټاپک چې دی هغه کمپلیکس نمبرز دي کمپلیکس نمبر به موږ پیژنو چې دا څه ته وایي د کمپلیکس نمبرز علامت چې دی هغه په میت کې زیډ دی نمبرز ان د فارم اف a پلس b ایوټا هغه عددونه په میت چې هغه د a پلس b ایوټا په شکل کې هغه ته موږ کمپلیکس نمبرز وایي دا په اصل کې د دوه قسمو اعداد مجموعه ده یو ریل یو ایمیجنري ریل اعداد موږ په پارټ a کې مکمله ویلي وو چې هغه څه ته وایي اوس دلته ما دې ته د هنټ او سیګنل ورکړی دی a پلس b ایوټا دغه h دی دا زموږ سره حقیقي عددونه دي د دې دپاره r e z ما لیکلی دي z چې دی د کمپلیکس نمبرز علامت دی او یعنې د کمپلیکس نمبرز مکمله دی په کمپلیکس نمبرز کې دا د ریل پارټ حصه ده او بی ایوټا چې دی دلته د جی بی سره ایوټا راغلی دی د ایوټا زموږ سره یو علامت دی چې هغه ایمیجنري دی نو دې ته موږ آی ام معنا دا ایمیجنري زیډ معنا یعنې د کمپلیکس نمبر سره ایمیجنري پارټ دی دا یعنې د دې څخه دا شی معلومه سو چې دا کمپلیکس نمبرز د دې دوه قسمو اعداد مجموعه ده یا بریلي د ریل او د ایمیجنري د دواړو قسم اعداد و مجموعې ته موږ کمپلیکس نمبرز وایي دا چې دواړه سره یو ځای سي د دې څخه کمپلیکس نمبر جوړیږي اوس دا شی یاد ساتئ په اکثر کتابو کې لیکلي چې a او b چې دي دا به ممبر یعنې رکم وي دا به تعلق د ریل نمبر سره لري دلته که دا a ولو که دا b و دا به دواړه زموږ سره ریل عددونه وي او i چې دی یعنې د i علامت دی دې ته موږ ایوټا وایي دا به همیشه ایمیجنري د کمپلیکس نمبرز خلاصه دا ده چې د دې علامت زیډ دی دا د ریل او ایمیجنري د دواړو کمباینیشن دی ایمیجنري د ایوټا علامت ته موږ ایمیجنري وایي اوس په کمپلیکس نمبرز کې ډېر شان شته موږ به د سلیبس مطابق ضروري شان وپېژنو په دې کې موږ 15 شان وایو یو به موږ کنجوګیټ په دې کې وپېژنو یو پراپرټي ده او په دې کې به موږ اپریشنز جمع منفي ضرب تقسیم وایي دا زیات راځي کنجوګیټ به څه ته وایي د کنجوګیټ لپاره علامت چې دی هغه زیډ افر لاین دی اوس د دې معنا چې شته د چینج اف ایمیجنري پارټ اف کمپلیکس نمبرز په کمپلیکس نمبرز کې چې زموږ سره کوم ایمیجنري پارټ دی لکه چې ایوټا ځکه زموږ سره ایوټا راغلی دا تصوراتي حصه ده د دې د علامت و چینجېدو ته موږ کنجوګیټ وایي مثلا دا زیډ دی زه دې ته اور لاین ورکم 5 په دغه رقم وکاږو یاد ساتئ که دا پلس که ماینس دا به موږ هغه رقم کاږو کله کله سټوډنټ په دې کنفیوز دا ماینس دا پلس کې دغه ریل پارټ باندې به موږ لاس نه وو موږ دلته چې کوم ایمیجنري پارټ دی د دې علامت که پلس ماینس کوو به که ماینس پلس کوو به اوس دا پلس دی موږ به ماینس وکړو ماینس چې ایوټا دا زموږ سره کنجوګیټس برحال د کمپلیکس نمبرز کنجوګیټ ودې ته وایي چې د ایمیجنري پارټ علامت موږ چینجو که پلس ماینس کوو به که ماینس پلس کوو به زیډ ته به اور لاین ورکوو اوس به موږ په کمپلیکس نمبرز کې جمع منفي ضرب تقسیم وایي دا ډېر ضروري پارټ او حصه ده دا په اکثر امتحانونو کې راځي مثلا زموږ سره Z1 او Z2 دوه دنې کمپلیکس نمبرونه دي دا به موږ څنګه جمع کوو څنګه به منفي کوو ضرب به څنګه کوو او تقسیم به څنګه کوو اوس په جمع کې به اول موږ د دې خالي رول یاد ساتو زه به دا وار وکاږم د Z1 پلس Z2 ایکول ټو Z1 زموږ سره 5 ماینس چې ایوټا دی په بریکټ کې به وکاږو پلس به ولیکم بیا به Z2 وکاږو 7 جمع 8 ایوټا وکاږو په دې کې خالي یو رول او یوه خبره به موږ په ذهن کې ساتو بیا زموږ سره هېڅکله غلطي نه کېږي دوه کمپلیکس نمبر چې کوم وخت موږ سره ایډوو جمع کوو د دې اسانه طریقه دا ده چې ریل پارټ به د ریل سره جمع کوو او ایمیجنري به د ایمیجنري سره جمع کوو مثلا دا Z1 دی پلس Z2 دی دا به دغه رقم وکاږو زموږ سره دا ریل پارټ چې دی 5 او 7 دی یعنې 5 7 دا پلس دی دا چې دواړه موږ جمع کوو دا 12 راسي دا ماینس دی دا ایمیجنري پارټ ماینس چې ایوټا دی دا جمع 8 ایوټا دی دا 8 چې موږ چې وباسو جمع 2 ایوټا پاتېږي د دې زموږ سره دا جواب سو اسانه طریقه دا ده چې ریل او ریل پارټ به موږ سره جمع کوو ایمیجنري او ایمیجنري به جمع کوو دومه طریقه زموږ سره ماینس یعنې Z1 ماینس Z2 برابر اوس به زه Z1 وکاږم 5 ماینس چې ایوټا دی بیا به زه ماینس وکاږم بیا بریکټ بیا به موږ دومه کمپلیکس نمبر وکاږو 7 جمع 8 ایوټا اول موږ دا بریکټ ختم کړو چې کوم وخت موږ بریکټ ختم کړو بیا موږ سوال کولی سو 5 وکاږو 5 ماینس چې ایوټا دلته به ماینس 7 سي دا ماینس 8 ایوټا اکثره سټوډنټس په دا ځای کې غلطي کوي دی دا بریکټ نه ختموي دا بریکټ که ته ختموې ته به په دا ماینس کې ضرب ورکوې دا به دواړه چینجېږي اوس به موږ ریل او ریل سره منفي کوو ایمیجنري او ایمیجنري به موږ سره منفي کوو دا جمع 5 دی د ماینس 7 څخه چې موږ جمع 5 وباسو ماینس 2 پاتې سو په ریل پارټ کې په ایمیجنري کې دا ماینس چې ایوټا دی دا 8 دی دا دواړه ماینس دا به سره جمع کو ماینس به ولګو 14 زموږ سره ایوټا سو
د منفي دا زموږ سره جواب و. دوه کمپلیکس نمبر چې موږ منفي کوو برکټ به ختمو دغه بعد به د ریل سره ریل ماینس کوو د ایمیجنري سره ایمیجنري کوو. دا دوه کمپلیکس نمبر به اوس موږ څنګه سره ضربو. اول به زه د دې صورت وکاږم Z1 Z2 equal to دا برکټ به وکاږو 5 minus چا ایوټا بیا به دا بل برکټ وکاږو Z2 د 7 جمع 8 ایوټا. اوس به موږ یو برکټ ورته مات کو دغه چې کوم ریل پارټ دی ور به د مکمل کمپلیکس نمبر سره ضربو بیا به د ایمیجنري ضربو. دا به زه رقم وکاږم equal to 5 وکاږو د 7 جمع 8 ایوټا سره به موږ ملټیپلای کو ماینس چا ایوټا به وکاږو د 7 جمع 8 ایوټا سره به ملټیپلای کو 7 5 35 به راسي جمع به وکاږو 5 8 40 ایوټا به وکاږو ماینس به وکاږو چې 7 42 ایوټا بیا جمع ماینس 8 چې 48 ایوټا سکویر. اوس چې کوم ریل و ریل هغه به سره حل کوو ایمیجنري و ایمیجنري به حل کوو 35 به وکاږو دغه رقم دا 2 ایوټا موږ سره حل کولی شو د ماینس 42 ایوټا څخه 40 وباسو ماینس 2 ایوټا پاتې سو ماینس 48 به وکاږو د ایوټا سکویر به موږ سمپلیفای کړو. د زموږ سره دوه ویلي وسته ساده ایوټا چې دی دا همیشه د ماینس 1 ریډیکل برابر دی او ایوټا سکویر چې دی دا د ماینس 1 برابر دی. دا ویلیوز په سوالو کې بیا موږ یاد ساتو دا موږ دلته یږدو. اوس د ایوټا سکویر پر ځای به ماینس 1 وکاږو موږ دلته په دې ځای کې به دلته ماینس 1 وکاږم برکټ کې 35 به رقم وکاږو ماینس 2 ایوټا به وکاږو ماینس ماینس پلس 48. اوس موږ سره دوه ریل عددونه پیدا سول 48 او 35 دا دواړه موږ حل کولی سو دې دواړه به موږ سره حل کړو دا به زموږ سره 83 راسي 83 دا ماینس 2 ایوټا به وکاږو زموږ سره د دې د انسر سو. که موږ دوه کمپلیکس نمبر سره ملټیپلای کوو دا یو به ورته مات کو د دې ریل پارټ یعنی عام عدد چې ریل دا به د دې سره ملټیپلای کو ماینس چا ایوټا به بیا موږ د برکټ سره بیا ملټیپلای کو بیا موږ د رقم ریل او ریل حل کو ایمیجنري او ایمیجنري به موږ حل کو. اوس به دا دوه کمپلیکس نمبر څنګه یو پر بل ډیوایډ تقسیمو به Z1 upon Z2 دی. اوس به Z1 وکاږم 5 minus 6 ایوټا سو بیا بټا وکاږو Z2 دی 7 جمع 8 ایوټا سو. د دې طریقه موږ په ریشنلایزیشن باندې کولی سو. ریشنلایزیشن رول او اصول دا دی دلته چې کوم ډینومینیټر دی د دې به علامت چینج کو د دواړو سره به ضرب کو. اوس مثلا د دې لاندې 7 جمع 8 ایوټا دی دا به 7 minus 8 ایوټا کو لاندې به هم 7 minus 8 ایوټا کو اوس به دواړو سره ضرب کو. دا نقطه به موږ یاد ساتو. یو کمپلیکس نمبر چې موږ پر دوم کمپلیکس نمبر باندې ډیوایډوو لکه اوس Z1 پر Z2 باندې موږ به دا ډینومینیټر همیشه علامت چینجوو د دواړو سره به ضربو و دې ته موږ ریشنلایزیشن وایو. اوس به موږ دا دواړه پیس ټو پیس ملټیپلای کو 5 په وکاږو بیا به د 7 minus 8 ایوټا سره موږ ضربو بیا به ماینس چا ایوټا وکاږو بیا به 7 minus 8 ایوټا وکاږو دا مخامخ ضرب دی لکه دا لوړ ضرب لاندې دا چې دی دا زموږ سره فارموله ده a سکویر ماینس b سکویر equal to a پلس b او a minus b دا زموږ سره په اصل کې دا فارموله ده. اوس سات کې به یو سات وکاږو سکویر به ورکړو ماینس به وکاږو 8 ایوټا سکویر به کړو دا 5 به د دواړو سره ضرب کړو 5 7 35 بیا ماینس 8 5 40 ایوټا بیا ماینس از جمع ماینس ماینس 6 7 42 ایوټا ماینس ماینس پلس 8 چې 48 ایوټا سکویر به وکاږو لاندې به بیا 7 7 49 راسي دا به ماینس 8 8 64 ایوټا سکویر به موږ وکاږو. اوس به دا موږ حل کوو چې کوم سره حل کېدل ایوټا او ایوټا سره حل کېدلی سي دا 35 به هغه رقم وکاږو دا دواړه ماینس دي دا به زموږ سره دواړه جمع کو ماینس به ورکړو دا به 82 یعنې 82 ایوټا راسي جمع 48 به وکاږو د دې ایوټا سکویر په ځای کې موږ دلته ویلي و دی ماینس 1 دا به وکاږو ځکه دا موږ نور سمپلیفای کوو دا به 49 وکاږو دا به ماینس 64 سي د دې په ځای کې به موږ ماینس 1 وکاږو. اوس به دا 35 دلته وکاږو 35 دا ماینس 82 ایوټا به وکاږو بیا به جمع ماینس ماینس 48 راځي دا به وکاږو لاندې به 49 ولیکو ماینس ماینس چې کوم وخت دا برکټ ختمو سره ضربو بیا دا به پلس راسي یعنې زموږ د جمع 64 راغلی د ماینس 48 چې موږ 35 به زموږ سره ماینس 13 پاتېږي بیا ماینس 82 ایوټا به رقم وکاږو دې دواړه به موږ سره حل کړو دا زموږ سره 113 راځي. اوس زموږ سره په نومریټر کې ریل پارټ او ایمیجنري دی لاندې یو عدد دی دې ریل عدد ته په موږ خپل ډینومینیټر ورکړو مخرج ورکړو او ایمیجنري ته به موږ خپل ورکړو. اوس به ماینس 13 بټا 113 وکاږو بیا ماینس 82 ایوټا بټا 113 وکاږو دا زموږ سره د دې انسر سو. دا زموږ سره د کمپلیکس نمبرز پیچانو د هغه کنجوګیټو د هغه اپریشنز جمع منفي ضرب تقسیم د دې سبات کې به موږ بیا اتم سبق شروع کوو پر مخ باندې به د پټواري میت سلیبس جاري ساتو. که تی په اول وار پر یوټیوب چینل زموږ ویډیو ګوري یا تی زموږ چینل نه سبسکرایب کړي دا سبسکرایب کړي د بیل بټن ووهئ موږ به موټیویټ در تی پر بار سبق در ورسیږي.